الرحمن الرحيم. السلام علیکم. دس اس نه دریم لیکچر تاسو ټول ته خره خلاص وایم. په تیر په سیر سی نه لیکچر تر ازو مونږ سی نه د ډیوایس سیمبلز پورې وګلوستلو. تاسو ته به تر معلومه وي نو سنه زموږ لیکچر سٹارټ کیږي د نتورک میډیم څخه. نتورک میډیم چې د مونږ تاسو ته به تر معلومه ده چې په اول لیکچر کې هم مونږ وګلوستلو چې د میډیم یا د میډیا ترمنځ څه فرق دی، د کنفیوژن څه نشته دی پکې. څه اول به دا تعریف ولولو. نیټورک میډیم کمیونیکیشن اکراس ا نیټورک از کیریډ تھرو ا میډیم ویچ الاوز ا میسج ٹو ٹریول فرام سورس ٹو ڈیسٹینیشنز. د تعریف پښتو کې باید خلاصه ووایم تاسو ته. دلته دوه خبرې دي، میډیم او بل دی میډیا. نو دې کې تاسې د کنفیوژن څه نشته دی چې باید تاسو کنفیوز شئ چې میډیم یا میډیا څه شی دی. میډیم نه مراد دا وي لکه څنګه چې د کیبل یو میډیم دی او ویلس هم یو میډیم دی، لیکن کوم کیبل چې موږ په نتورک کې استعمال کوو نو هغه به مختلف وسي، او دا هغه په دننه کې چې کوم زموږ اکچوال ډیټا ټریول کیږي یا ځي هغه هم مختلف کیدی شي. زموږ ډیټا په کوم فارم کې ټریول کیږي هغه هم ډیفرنٹ وي. اکچولی کیبل ته موږ میډیم وایو، او کیبل دنه چې کوم اگزیکټ شیان چې د هغه په سر زمونږ ډیټا ترانسمیټ کی یا لیگل کی دی او زیسه خبر زیته، نو دې ته مونږه میډیا ویل کی یا میډیا وایو. مونږ سره دوه قسمه میډیم وی، یو د مونږ سره ګایډډ میډیا او بل چې دی ګایډډ میډیم دی او بل د ان ګایډډ میډیم. د ګایډډ نه مراد چې دی کیبل دی، او د ان ګایډډ نه مراد چې دی مونږ سره وایرلس دی یا سیگنلز دی. دې ته مونږ ترانسمیټ ترانسیبل هم ویل شو او ان ترانسیبل هم ویل شو. نو مونږ سره د میډیا چې دی بیا درې قسمه دی. نتورک ټایپیکلی یوز تھری ټایپس آف میډیا، میټالک وایرز وذ ان کیبل سچ اس کاپر. اول دې ته راځو، میډیا چې دی هغه درې قسمه دی. اول اگر که مونږ داسې کیبل استعمال کوو چې د هغه دننه کاپر استعمال شوی وسی، او زموږ ډیټا په الیکټریک پرپوز یا د برقی شکل سره په فارم کې ټریول کیږي، نو بیا مونږ وایو چې زموږ میډیا دی کاپر میډیا. لکه چې څنګه په میټالک دغه موویل شي، میټالک وایرز وذ ان کیبلز سچ اس کاپر. دا شو اولې خبره. دوم دی مونږ سره ګلاس یا سچ اس فایبر آپټیک کیبلز. دوم کچی ته مونږ فایبر آپټیک استعمال کوو چې دا زموږ په نتورک کې ډیر زیات استعمال کیږي. د فایبر آپټیک دنه کاپر نیوی، دا هغه دنه چې کور کیبل جوړ شوی وسی هغه د ګلاس څخه وي. نو دې ته مونږ وایو چې زموږ میډیا به ګلاس وي، او چې کله چې مونږ ګلاس استعمال کړو نو په یاد ولرو چې زموږ ډیټا د الیکټریک پرپوز فارم کې نه بلکې الیکټریک پرپوز کې نه بلکې د لایټ په شکل کې ترانسمیټ کیږي. او دریم چې دی وایرلس ترانسمیشن دی. وایرلس کې باید په یاد ولرو چې مختلف ټایپس شته دي، دیر اور مینی ټایپس آف سیگنلز. نو دا وایرلس به مونږ بل درس کې تشریح کوو. د وای فای یو رقم سیگنلز لري، بلوتوت بل رقم، او د موبایل بل رقم. دا به بل درس کې مونږ تشریح کوو. کچیرته مونږ د ګایډډ نه شروع وکړو نو مونږ سره درې قسمه کیبل شته دي یا موجود دي. یو کوئگزل کیبل دی، فایبر آپټکس دی، او دریم چې مونږ سره ټویسټډ پیر کیبل دی. اول مونږ تشریح کوو ته د کوئگزل کیبل نه. کوئگزل کیبل چې دی اوس وخت کې مونږ په نتورک کې نه استعمال کوو. کچیرته تاسو سره د دې کو معلومات نه وي، نو اوس هم زموږ په کورونو کې دا ټی وی کیبل چې وي یا لګیدلې اوسي هغه دی کوئگزل کیبل. او بعضې ځایونو کې چې ځینې آی اس پی چې کوم نارمل انټرنیټ کنکشن یا لو کاسټ انټرنیټ کنکشن وي، نو هغه بیا د کوئگزل کیبل په تھرو ورکړی وي. د دې وجه دا وي چې نارمل انټرنیټ کنکشن مونږ اخلو، نو هغه بیا د 1 MB یا 2 MB چې شی اوسي سپیډ وي یا لینک اوسي وی. دا چې کوم کیبل دی زموږ په نتورک کې نه استعمال کیږي اوس وخت کې، لیکن کوم ځایونو کې چې
دا استعمال کی دغه وجه دا وی چی لو سپیډ دی وجه په خاطر لو سپیډ دی وجه په خاطر دا چی مونږ ته ماکسیمم ترانسمیشن سپیډ راکوي دی لس ایم بی ځکه چې دی یو یا دوه ایم بی پی ایس پر سیکنډ ډیټا چې کوي په اسانۍ سره موو کیدلی شي دا مونږ سره دی کویک سر کیبل د دې دی په دننه هم دوه کوالټیانې موجود دي چې دی په دننه دوه کوالټیانې موجود دي یو چې دی مونږ سره تننټ دی او بل چې دی مونږ سره ټیکنټ دی د ټیکنټ نه مراد دا دی چې دا لږ څه کمزورې دی دی ته مونږ وایو 10 بایس 2 یا لس په توان د دوه دا لس په توان د مراد دا دی چې لس ایم بی پی ایس پر سیکنډ دا چې کوي ډیټا سپیډ ورکوي یا لیکلی شي دا به بیس کنکشن اوسي او 200 متره پورې فاصله به دا چې کوي وهي مثال زمونږ دوه پی سیز دي او هغه ترمنځ 200 متره پورې فاصله ده یو پی سی دلته دی مونږ سره یو پی سی دلته دی دی دواړو ترمنځ دلته فاصله چې 200 متره پورې ده نو مونږ کولی شو ټیکنیټ نه چې د تنیټ نه چې کو استفاده وکړو نو 200 متره پورې دا چې کوي خپل کار ترسره کوي او هغه نه پات مونږ سره ټیکنیټ دی او ټیکنیټ دا ټیکنیټ چې دا چې دا هغه نه لږ ښه کوالټی کیبل دی او دی ته مونږ وایو 10 بایس 5 یا لس په توان د 15 ځکه چې دا لس ایم بی پی ایس پر سپیډ هماغه دی لس ایم بی پی ایس پر سیکنډ وړي خو 1500 متره پورې دا چې کوي هغه خپل ډیټا ټرانسمیټ کوي یا لیږي یا سینډ ریسیو کوي د دې مراد دا نه دی چې دا به 200 متر یا 1500 متر فاصله کې چې کوي ختم شي نه دا خبره پکې نشته دی فرض مثال 200 متر پورې زما دا ختم شو یا ټیکنیټ ختم شو نه نو دی نو دا هم مخ نور ام پلوش پلیش 200 متر نه 500 متر نه دا هم مخ دی چې دی دا یو ډیوایس دی دا هغه تر چې هغه ریپیټر دی چې ریپیټر په واسطه دا چې کوي 200 نه زیات کیږي دی ته هغه چې شي هغه د دې سیګنل شي دی سومره چې دا ډیټا ترانسمیټ کوي کچې ته کیبل والا وګوري نو هغه بوکسز لګولې وي چې د وړکی نه فاصله کې پوره ساحه کور کول لپاره کوم ځای کې چې سیګنل ډراپ کیږي نو د هغه ځای نه سیګنل ریجنریټ کوي یا ریټرانسمیټ کوي کول لپاره هغه باکسز لګولې وي دا باکسز کورونه هم تر سره کوي نو خو مین کار چې دی دی ریپیټر دی ریپیټر څه ته ویل کیږي ریپیټر د کار دا دی چې کله سیګنل ډراپ کیږي نو هغه دا سیګنل نیسي او بیا یې دوباره ریجنریټ کوي که چیرته مونږ نه پوښتنه وشي چې دا کیبل اوس وخت کې استعمال کیږي نو ځواب هو دی لکه څرنګه چې دا ټاورز لګېدلې وي یو سي او ویل اس نو دی ټاور سره چې دی ټاور سره چې دی ټاور سره چې ډیشز وي دی ټاور سره چې شی ډیشز لګېدلې وي سي نو هغه د سیستم سره کنیکټ کول لپاره هم دا کیبل نه چې کوي استفاده کوي د کیبل ست ټاورز نه وي دا کې هم دا کیبل نه استفاده کیږي او دوهم خبره زینی کمپنیو کې ډیوایس او د ویډ ټرافیک لپاره هم همدغه کیبل نه استفاده کوي ځکه چې دغه سپیډ کم وي لیکن په یاد ولري لال یاد ولرو چې زمونږ د کیبل منیمم سپیډ رن دی ځکه لیکن باید منیمم سپیډ رن وي هغه دی چې زمونږ لیکن په یاد ولرو چې زمونږ د کیبل سپیډ چې دی منیمم چې اوس وخت کې کیږي هغه سل ایم بی پی ایس دی چې هغه دی دی وجه دا دی چې زمونږ په نتورک کې سپیډ په حواله درې قسمه سټنډرډ استعمال کیږي یو خل سټنډرډ دی خو لیکن د هغه څه برخې شته اول سټنډرډ چې معرفي شو هغه دی انټرنیټ زمونږ چې څومره پورس وي نو زمونږ ټول پورس چې دی هغه د انټرنیټ سټنډرډ دی که چې ته مونږ د خپل لیپټاپ کې هم وګورو نو یو نه یو انټرنیټ پورټ لګېدلی اوسي فرض مثال مو خپل کیبل ګورو هغه ګورو لیپ ټاپس یا پی سیس دا یو اټمن د انټرنیټ سټنډرډز پورس شته دي ځکه دا هی سپیډ چې سه ایم بی پی ایس دی اوس استعمال کی او کچې تا خپل پی سی هم ګورو هم هم دغه خبره ده یو نه یو پورت ضرور انټرنیټ وي او کراوټر تلاړ شو نو بیا د روټر کې بیا چې یو څه زیات دي پی سیس نه دي انټرنیټ پورت او کچې تا سویچ تلاړ شو بیا هلته زیاتره ټول پورتونه چې دي انټرنیټ دي انټرنیټ پورس پلاس راځي نو دا ټول پورس دا سټنډرډز ورکل شوی دي هغه ته د
هغه ته ویل کېږي 802.3. دغه ته چې کوم سټنډرډ ورکړل شوی دی انټرنټ پورټ، هغه د 802.3 سټنډرډ ورکړل شوی دی. د انټرنټ لپاره چې کوم سټنډرډ ورکړل شوی دی د 802.3. نو خبره دلته ده چې دا سټنډرډ ورکول څوک کوي، یا په یاد ولرو چې دا څوک یې دا سټنډرډ ورکوي دی انټرنټ یا نور ډیوایسز ته. دا چې دی یو انټرنیشنل کمپنی ده چې IEEE ورته ویلی کېږي. نورې زیات هم ادارې شته دی چې هغه د نورو شیان لپاره سټنډرډس ورکوي، لکه د IPs لپاره، کنټرولینګ لپاره د انټرنیټ، یا د همدغسې د نورو داسې د نیټورک برخې کې چې کوم فیسیلیټي برابرېږي د هغې سټنډرډ ورکولو لپاره مختلف ادارې شته. خو د انټرنیټ د سټنډرډ ورکولو لپاره چې دا ورکړل شوی دی IEEE په حواله ډېر زیات دا چی کیږي ورکول کیږي، او دا دی IEEE کار دی. نو او دا اداره چې په 1903 کې جوړ شوی دی، دا یو چی دی پروفیټیبل ارګنایزیشن دی، نن پروفیټیبل ارګنایزیشن دی. او کوم چې دی مقصد دا دی چې مختلف وینډرز په خپل یو ځای کار کول کې مرسته کول دي. دی نه مخکې به داسې یو کېدل چې مخکې ارګنایزیشن به سیسکو ډیوایسز لګوه، نو هغه به ټول مکمل سیسکو به استفاده کوله. ضرورت بیا نور ادارو لکه هواوی شوه جنې پر هغې ډیوایسز په کار نه کولو. که چا د هواوی ډیوایس استفاده وکړو، نو مکمل ارګنایزیشن کې به د هواوی استفاده کېدله. نو بیا IEEE داسې یو کار وکړو چې دغه ټول ته یو سټنډرډز ورکړلو چې یو کمپنی کولی شي که چېرته د سیسکو ډیوایس استعمال کړي او غواړي چې د نور د سیسکو سره بل هواوی یا بل جونې پر کمپنی استفاده وکړي ډیوایسز په خپل کمپنی کې کولی شي. نو دغه ټول د IEEE کار و. د انټرنټ سټنډرډ او دغه کوډ چې دی 802، دغه اول سټپ چې و هغه انټرنټ و د دې. او اوس چې دی بیا دوهم سټپ چې دی انټرنټ چې دی موږ سره چې دی، دا موږ ته د انټرنټ چې دی موږ سره د لس MBPS راکوي، او بل نه لږ ښه سټنډرډ راغی چې د هغه انټرنټ سپیډ تیزوالي وجه چې اوس وخت استعمال کیږي هغه دی فاسټ انټرنټ دی، چې دی سپیډ چې دی سل MBPS دی. په یاد ولرو هغه انټرنټ چې لس MBPS و، او په فاسټ انټرنټ چې دی موږ سره سل MBPS دی. په یاد ولرو چې نن وخت کې څومره سویچز چې دي یا راوټرز چې دي هم همدغه د فاسټ انټرنټ نه چیکي استفاده ورنه کوي. یا زموږ لپټاپ اوسي، نو د هغه بدنه کې کوم پورچ لګېدلی وي هغه ها چې دي موږ سره چې دي دا انټرنټ وایم چې دا کوم زه انټرنټ ورته وایم، نو دا هغه د سټنډرډ په فاسټ انټرنټ وي چې دا هغه سپیډ چې دی سل MBPS. د همدې وجه ده چې نن وخت کې کوئکزل کیبل نه استعمال کیږي، ځکه چې زموږ سپیډ زیات وي. او دې نه بعد یو بل سټنډرډ چې هغه دی ګیګا انټرنټ. ګیګا انټرنټ چې دی موږ ته زر MBPS سپیډ راکوي. دا زر MBPS سپیډ کې ډیټا ټریول کوي. یو خبره باید یاد ولرو چې که زه د سل MBPS خبره کوم، فرض مثال زه یو ډیاګرام جوړوم، فرض مثال انټرنټ دی، انټرنټ ما مخکې چې لس MBPS پر سیکنډ دا شیئر کوي ډاټا ٹریول کوي یا سپیډ لري، بل فاسټ انټرنټ دی. هغه چې دی موږ سره سل MBPS دی، بل موږ سره ګیګا راغی. اوس وخت کې چې دی ګیګا انټرنټ چې دی دا موږ سره هغه موږ سره خبره مې دلته کوله. فرض مثال موږ سره یو پورت دی هغه انټرنټ دی، بل پورت فاسټ انټرنټ دی، ډیټا زی ټریول کیږي، صحیح شو. یو دی لس ایم بی، بل دی سل ایم بی دی. یو پورت یو اړخ چې دی لس ایم بی دی، بل سل ایم بی دی فاسټ انټرنټ پورت دی. نو دا ډیټا په کم سپیډ کې بځي موږ سره بدا دی لس ایم بی بځي، ځکه لس ایم بی ته
توانین لري چې سلیم پوری خپل هغه سپیډ ولي یا ډیټا ټریول کی او سلیم بي کولای شي دا توانین لري چې د لس ام بي چیکي ډیټا سین او ریسیو کړي نو دغه وخت کې د چیکي دا تاسو نه پوښتنه کیږي چې دغه څه دا ځواب دی چې دا بیا د سلیم بي بیا چیکي د لس ام بي پر سپیډ د خپل هغه ډیټا ټریول کوي سین یا ریسیو کوي دمو سره چې لیکن په پام کیو دته یو مهم خبر هم شته زمو چې سومره پورستی دا بای ډیفالت اٹ موډ دی اٹ موډ کې دی اٹ موډ کې د زمو پټونه چې دی پر مثال موډ دمو سره دا اچھے دی اٹ موډ دی لیکن موږ د کوم پورس په سر خپل سپیډ فکس کول هم شو فکس کو مثال زمو پورس سپیډ دی سلیم بي بیس په یاد ولرو چې دا غنه بعد زمو دا پورس په سلیم بي بیس خلکو سره خبره کولای شي نه به د لس ام بي سره فرض مثال مونږ یو پورس دی مونږ سره لس ام بي سپیډ لیږي یا ډیټا ټرانسمیټ کوي سینډ ریسیو کوي او مونږ ورته چې اټونه مونږ رالو فکس کوو لس ام بي کوو نو هغه بیا د لس ام بي په شکل کې خپل ډیټا سین لس ام بي کې شي کوي ډیټا سین او ریسیو کوي نو دا به د زرو والا سره خبره کولی شي نو کله چې مونږ کنفیګریشن ته ورسېدو بیا به انشاءالله دا د اټو خبر مسئله به حالته حل کړو بل مهمه خبره دا ده چې دا سینه ده چې د زر نبات به سټنډرډ ختم شي یا ختم شو یاد ولر چې نن سبا د ډیر درون سپیډ شته لکه د لس ګیګا لنګ نیول ته سلوی ګیګا یا سلوی ګیګا او سی تر سل ګیګا پورې شي کولای شي لنګ شته چې دا ډیټا سینډ او ریسیو کولای شي لکه دا ټول غټ یا درون سپیډ چې دا د عام طور سره زموږ په کڼ ऑर्गेनाइजेशन کې نیوی دا په زمونږ باندې ډیټا سنټر یا د لارج ایچ پی استعمال کوي ځکه چې دا په کوم ډیوایسز باندې چلیږي نو هغه کاست یا خرچ ډیر زیات وي وس راځو د های سپیډ لپاره چې های سپیډ لپاره کیبل استعمال کیږي هغه د فایبر او بل د ټوستډ پیر نو اول چې مونږ د فایبر اپټیک وایو فایبر اپټیک خبره کو نو دې تصویر کې چې ګوري دغه تصویر کې چې موږ ګورو دغه کور چې دا د ګلاس څخه جوړ شوی دی دینه زموږ ډیټا چې کې ټریول کیږي سین او ریسیو کیږي دغه د ګلاس په دغه ګلاس کې تاسو ته معلومات اوسې چې دغه ترانزیکشن یا ترانزیکټ کې بیا ترانس ډیټا ترانس پر کوي نو دا ګلاس دی او بل د دې په سر چې دا استعمال شوی دی دا کلډینګ کلډینګ چې دی دا د کور او د کلډینګ یو ځای زموږ ډیټا چیک کوي کنټرول کوي دا دواړه چیک کوي ډیټا کنټرولینګ کوي او دا درې نور چې لایر چې دي دا درې لایر چې نور موږ سره دي دا زموږه چیک کوي د کور د بریکینګ نه بچ کوي دا کور چې دی د دې بریکینګ نه بچ کوي چې مات نشي کچې تا کیبل د نوی ټیکری کی مونږه قات کړو نو زمونږ د ګلاس مات کیږي او بیا چې کیږي زمونږ ډیټا نه سین کیږي او نه ریسیو کیږي او دا د استماتي ورډ نه دی او دا هغه نه مخکي زمونږ ډیټا نه ټریول کیږي او کچې ته مونږ خپل نتورک کې استعمال کړو یو بهترین کیبل دی ځکه چې دا زمونږ ته های سپیډ راکوي او د کوم قسم پرابلم وجه زمونږ ډیټا انټراکټ کیږي نه زمونږ ډیټا په سر دوه قسمه مشکلات راتللی شي یو د ایم آی لخوا او بل د آر ایف آی دا دواړه شیان زمونږ ډیټا افیکټ کوي نو کله چې مونږ میډیم استعمال کوو کیبل میډیم د نچ میډیا استعمال کوي کوو نو هغه فایبر اپټیک اوسي فرض مثال زمونږ ډیټا ترانسمیټ کیږي سینډ او ریسیو کیږي باید مونږ چی شي استفاده وکړو د فایبر اپټیک نه ځکه د آر ایف آی ایم آی هغه کوم اثرات چې زمونږ ډیټا باندې افیکټ کوي دا غي مخنیوي کیږي د فایبر اپټیک دنه هم مونږ دوه قسم موډ شته دي یو د سنگل دی او بل مونږ سره ملټی موډ دی بل چې سنگل موډ ته مونږ لانګ رینج وایو او ملټی موډ ته مونږ شارټ رینج وایو اگر کومنګ سنگل موډ استعمال کوو نو د مونږ دوه پیسز ترمنز د سینډ او ریسیو لپاره دوه کیبل استعمال کیږي یو ډیټا سینډ کولو لپاره او بل ډیټا ریسیو کولو او که چیرته مونږ واړو چې یو کیبل باندې ډیټا سینډ او ریسیو کړو نو مونږ
نو بیا مونږه ملټی موډ استعمال کوو. نو دا ملټی موډ کې مونږ ته یو کیبل په ذریعہ سینڈ او ریسیو کیږي. لیکن د دې کیبل مشکل څه دی چې دومره ښه کیبل هم دی خو دا ډیر کاسټلی دی، معنی ډیر قیمت دی. د دې غټ مشکل همدغه دی، د دې چې دا کوم کنورټر دی، جوائنټر دی او سپلایر دی، هر څه چې دی دا څه شی دی، کاسټ دی ډیر زیات دی. دا هر چا زړه کیږي چې یو آیفون واخلي، نو هغه وسې نه کیږي، نو هغه همدغه وړکي موبایل سره خپل شی کوي، کار مخې ته وړي. نو ارګنایزیشن شته چې د فایبر اپټیک وسه نه لري، خو هغه څه کوي، بیا بل کیبل دی چې هغه استفاده ورنه کوي. نو موږ سره سولوشن د دې شته دی چې هغه د موږ سره ټویسټډ پیر کیبل دی. ټویسټډ پیر کیبل په یاد ولرئ چې دا ټویسټډ پیر کیبل داسې یو کیبل دی چې دا زموږ لکه په مناسب ریټ کې های سپیډ راکوي. لیکن د دې هم یو څو لمیټیشن شته چې کتل یې ضروري دي. نو بیا په دنیا کې د ټول نه زیات استعمال کیدونکي کیبل هم همدغه ټویسټډ پیر کیبل دی، ځکه چې دا موږ ته لس ایم بی نه نیولی تر زر ایم بی پی ایس پورې سپیډ راکوي. نو په عام طور کې انټرپرایز ارګنایزیشن کې همدغه کیبل استعمال کیږي. دې کې هم دوه موډ شته، یو ایس ٹی پی دی او بل یو ٹی پی دی. د ایس ٹی پی مطلب چې دی شیلډ ٹویسټډ پیر کیبل سټنډ، او د یو ٹی پی چې دی ان شیلډ ٹویسټډ پیر کیبل دی. د شیلډ او ان شیلډ ترمنځ دومره فرق دی چې زموږ کیبل د ایم آی اور ایف آی دواړو نه چیک کوي، د دواړو د افیکټ یا د شیانو د افیکټ شیانو نه افیکټ کیږي. دا دواړه زموږ سیګنلز ټرسټاپ کوي یا افیکټ پی کوي. اگر د دې د ټرسټاپ کېدو نه بچ کېدو لپاره بیا نو موږ شیلډ استعمال کوو، شیلډ ټویسټډ پیر کیبل استعمال کوو، چې موږ په دې تصویر کې موږ ته ګوري ښکاري. موږ په دې تصویر کې چې دی دا زموږ ټویسټډ پیر کیبل دی. ټویسټډ ځکه چې دې ته ویل کېږي چې دې اته کیبلز موجود وي. دې کیبل کې دننه یو کیبل دننه چې وي اته کیبلز وي، او دا سلور پیز یا جوړم جوړ کیږي. مثال دو دو کیبلز د خپل مینس کې یو ځای کوي، دې دننه اته کیبل او سلور پیز وي، ځکه چې دې وجه موجود وجه موږ دې ته ټویسټډ وایو. دا تصویر چې ان شیلډ دی، اگر د دې په سر میټالک شیلډ استعمال شوی وسی چې د ایم آی او آر ایف آی هغه د کوم پروټیکشن چې کوي ورکړل شوی وسی پروټیکشن کوي، نو بیا هغه ته مونږه شیلډ ٹویسټډ پیر وایو. عام طور کې د شیلډ دومره ضرورت نه کیږي. اگر که کوم ځای کې مونږ ته مشکل وی یا ضرورت وسی یا مشکل وسی د آر ایف آی او ایم آی، نو بیا مونږه چې کوو د شیلډ استعمال کوو. کنه بیا مونږ ته بیا ضرورت نشته چې شیلډ استعمال کوم، دا هان ان شیلډ باندې خپل کار چې کوو مخې ته وړو. مثلا کمپنی دی، مثال د بل چې د مو سره کاراکټرایزز اف د کاپر میډیا دا دی خبره د ټویسټډ پیر کیبل دا و چې اخره کې مونږ لک سب سوري تشریح کې غوښو چې فاز مثال اس ٹی پی یو ٹی پی دوم فرق نشته دی. دا چې دی د یو ٹی پی چې دی د آر ایف آی ایم آی زور نه لري، او اس ٹی پی چې دی هغه لري د هغه افیکټ کم ډیټا چې زمونږ آر ایف آی ایم آی چې افیکټ کوي یا ډسټرب کوي نو دا هغه مخنیوی کوي. دا اوس مونږ سره چې دی ان شیلډ دی رسټ اف د کاپر میډیا. که چې ته مونږ د کاپر میډیا استعمال کوو، نو مونږ زمونږ ډیټا ټریول کیږي د الیکټرک پرپز یا الیکټرک پلسز فارم یا شکل کې. صحیح شو، دا د ترانسمیسز آن ا کاپر کیبلز از ا الیکټریکل پلسز. نو دې دنه سب پوینټس پیژندل مهم دي. صحیح ده، اول دی مونږ سره اټونیشن. د دې مطلب دا دی چې څومره به فاصله دا وهي یا چې څومره زیات کیبل غټ کیږي، نو هغومره به دا سیګنلز سلو کیږي او په آخره کې ډراپ کیږي. نو دې په تصویر کې چې دا ګوري، تصویر ته کتلی شو چې دا اول ډیر ښه فارم دی، او زموږ په سیګنل چې دی څنګه چې دا زیات فاصلې ته رسیږي، نو دا ورو ورو خپله چې کې بریک کیږي یا ډاون کیږي، او آخره کې چې کې ختم شي دا سیګنلز. نو که سویچ استعمال کړو نو په هغه کې هم ریپیټر
کار هم تر سره کوي چې زمونږ دا شی کوي د سیګنل چې ډاپ کیږي یا کیږي بیا د ریپیټر کار چې دا زمونږ سیګنلز ریجنریټ کوي او ډیټا مخې ته وړي اگر کا استعمال او دبل اتسو میټر پور چکی ریپیټر چې د اتسو یا تسل میټر پور یا زر میټر پورې استعمال کیدو اتوانای لري اگر کا دن هم زی او کچیت اگر دین هم زیات شون بیا مونږ د ټیسټ پیر استعمال کیدې کیږي نه او زموږ به د ریپیټر ریجنریټ کیدو قابل کیږي نه زموږ ټیسټ پیر کیبل ختمي کیته اتسو یا زر میټر پورې دا چې کی دا ریپیټر یا سوئچ موږ استعمال کوو چې زموږ ډیټا ریجنریټ کی چې تی دا تاسو د زر میټر نه اضافه شو به دا د موږ ته جنریټ کیدو نکي او پات کیږي بیا دوم دې ال کاپر میډیا مست فالو سټریکټ ډیسټنس لیمیټیشنز دا ډیسټینیشن اندازه پکې شو سی معلوم کول پکار دي دریم چې دی الکترونیک الکترو میګنیټک انټرفیسز ایم آی او رادیو فریکوئنسی انټرفیس آر اف آی د سټرایټس اند کرافټس د ډیټا سیګنلز بیګین کریډیټ being carried by a copper media dab check we zmung rfi mi che da zmung data check we effect kawi ya kharabawi bal che salorum mung sara de crosstalk de crosstalk this will disturbance caused by the electric or magnetic fields of a signal on a one wire to signal in the in an adjusted wire د دې کراس ټاک کوم شخص موږ معلومات وغواړو چې دا څه شی دی پښتنه وکړي یا کولای شي چې دا کراس ټاک څه شی دی موږ دا لوستل چې دی د دې لوستل چې دی دا اته کیبلز دی یو کیبل نه تیر کیږي اته کیبل چې وي اته کیبل دی یو کیبل نه چې کی تیر کیږي نو یقینا دا اته کیبل دی یو نه تیر کیږي نو یو بل سره دی هم الکترومګنیټک هم جوړ کوي چې کوي الکترومګنیټک چې کوي جوړ کوي دا اته کیبل دی کیبل نه چې دنه تیریږي نو دا موږ ته بیا چې کوي الکترومګنیټک چې کوي جوړوي ځکه دا ډیټا دواړو کې د ډیټا الکترومګنیټک په شکل کې روان وي نو دې مشکل د حل کولو لپاره موږ ته د کیبلز چې دي دنه دیو ترمنز ټیسټډ شوي وي سي د خپل مینس کې د ټیسټډ فائدہ څه دی دی یو بل سره الکترومګنیټک فیلډ نه جوړ کوي په یاد ولو چې دیو تنه یو بل مهم فیل دی چې څومره زیات ټوست اوسی هغومره کیبل خوي او څومره چې ټوست کم اوسی نو هغومره کیبل سپیډ سلو وي یا خراب وي د لپاره عام طور مونږ ته د چیک کټګورایز سټډي حاصل کیږي یا کیټ سټډي کیږي چې آر کی 3 دی کیټ 5 دی او کیټ 6 دی کټګوري سټډي چې کیټ 3 کی یو مونږ سره یو انچ کی 3 ټوستډ وي په کیټ 5 کې چې دی یو انچ کې پینځه ټوست وی سي او په کیټ 6 کې چې دی موږ سره بیا چې شی وو سي شپږ ټوست کیټ 6 کې چې موږ سره بیا چې کیټ 5 کې ټوست کې چې شپږ کیټ وو سي او په کیټ 6 کې دا بیا شی کېږي کې کیټ 5 وو سي کیټ 5 کې یو انچ کې پینځه ټوست وی او په کیټ 6 کې چې یو انچ کې شپږ ټوست موږ سره یا ټوست موجود وي دا تاو وو سي دا تاو نه دی تاو موږ سره دا تاو تاو چې دی دا مرسته کوي چې زمونږ ته پیس چې دی تاو دی جوړه جوړه کیږي دا زمونږ د الکترومګنیټک هغه مخنیوي کوي د ډیټا نو ټیپس اپ کوفر من کاپر میډیا دا به ان شاء الله بل ورځ به وایو نو امید لرم چې په نن درس باندې تاسو پوښو وسئ د اوس لپاره الله پامان